سلامونه دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ به استئ. زه نن یو ځل بیا له افغان کرکیزو یوټیوب چینل څخه په بله ویډیو کې راغلی یم، په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شي، ویډیو تر پای پورې وګورئ. دوستانو، که چیرته زموږ همدا یوټیوب چینل افغان کرکیزو یوټیوب چینل مو له دې نه مخکې نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس در سره افغان کرکیزو یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل نشان وهئ تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. دوستانو، زیات دوستان مانه هر وخت تا پوښتنې کوي او کمنټونه راته کوي چې افغانستان او سریلانکا ترمنځ سیریز شته او کنه. دوستانو، که څه هم افغانستان اوس په رسمي لوبې ډېر زیاتې کمی لري، یوازې نړیوال جام کې لوبې لري او همدارنګه په ایشیا جام کې لوبې لري، او ایرلینډ سره درې شل ورځې لوبې کوي، او بیا زیمبابوې سره چې دی مکمل سیریز دی، همدارنګه په کال په پای کې به چې دی آسټرېلیا سره یوه ټیسټ لوبه وکړه. د افغانستان او سریلانکا لوبې چې کومې دي په دې باندې دوستانو، دا کومې لوبې چې افغانستان او سریلانکا سره دي په دې باندې چې دی کرکان پو زیات دی، هغو وایي چې دا شته دی. افغانستان کرکټ بورډ تر اوسه پورې په دې اړه څه نه دي ویلي، خو دا لوبې چې دي سریلانکا کرکټ بورډ چمتو کړي دي. سریلانکا کرکټ بورډ هم تر اوسه پورې څه نه دي ویلي. نو دوستانو، کرکین فو ای سپین کرکین فو همدارنګه بس او نورې د غټ غټ سیټونه چې دي، دوی بیا وایي چې افغانستان او سریلانکا ترمنځ به چې دی یو بشپړ سیریز، یعنی 15 ورځې سیالۍ او 3 شل ورځې سیالۍ به چې دی د افغانستان او همدارنګه د سریلانکا ترمنځ چې دی وشي. نو دوستانو، تاسو څه وایاست چې باید ولې افغانستان کې بورډ کوشش نه کوي چې غټو لوبو سره غټو لوبډلو سره لوبې چمتو کړي؟ نو دې تاسو څه علت ښایي باید له سریلانکا سره چې دی لوبې وشي، او هغوی چې کوم درخواست کړی دی، یعنی کوربه هم چې دی هم سریلانکا ده، کوربتوب هم سریلانکا کوي. کرکټ بورډ پر خپله یو سریلانکا یو سیر دی، په هغه کې هم لیکل شوی چې افغانستان له سریلانکا سره چې دی د ایرلینډ له لوبو وروسته چې دی مکمل سیریز کوي. نو دوستانو، تاسو دې په اړه نظر راکړئ چې افغان کرکټ بورډ ولې تر اوسه پورې څه نه دی ویلي. دوستانو، چیرته زموږ همدا یوټیوب چینل افغان کرکیزو یوټیوب چینل مو له دې نه مخکې نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس در سره ضرور سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل نشان وهئ تر څو زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي.